زما خو گوئی عزت مندو دا اللہ بخوق دین اسلام باندے گرانو مینو مسلمانانو رونو دا کم میاشتی چلی گی دا دینن 25 یا 26 اسلامی تاریخ دے نزل حجی او دا دا اسلامی کال اخرنے میاشتا دین پس دا اسلامی کال اولنے میاش بشورو کی گی محرم الحرام پا دا غا مبارک میاش کی دا یو سو غٹو غٹو ہستو بزرگانو ہستو شہادتو نشوی دی چاگے کی یو عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ دے چی دا غا شہادت شوی دی پا یکم محرم الحرام باندی دا غا حوالے سر بد حضرت عمر سے دا شہادت پا بابت کی او دا غا دا شخصیت پا بارکی یو سو خبر عرض کوم پا دا غا میاش کی پا لسم محرم دا حضرت حسین او دا غا دا کور دا خلق شہادت شوی دی او پا دغا مبارک میاش کی دا حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ شہادت دا ہم یو لو یا واقعہ و حادثہ دا غرض دا دے چی دا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ دا محرم پا اولنی تاریخ وفات شوے دے و شہید شوے دے عمر سوک دے دا دنم محمد عمر دے و فاروق لقب دے کنیت ابو حفص تے او پیغمبر علیہ السلام سرا پا رشتہ کی پا نہم پیڑے کی نبی علیہ السلام سرا رشتہ ملاوی اگا دا سی چی دا دلور حفصہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ دا پیغمبر علیہ السلام پا نکاہ کی ناس دوا او بیا دا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ لور ام کلثوم چی دا پیغمبر پاک نوسی مبارک و عداد دی عمر سے پا نکاہ کی ناس دا دائی دا کور دا رشتے خبر دا پیغمبر علیہ السلام تا چکل نبوت ملو شو دا دا نبوت شپگم کالو او دا عمر 33 سالو دری دیر شکالا چا دا اسلام رونو خستا اگت قدیو لوڑ دنگ سر سپین رنگی مزیدار کل زلفی پریخیوی شاہ علی اللہ صاحب رحمت اللہ علیہ رکلی دی چا دا پر آئے باندی 27 آیاتونه د قران نازل شوی دي نو ډیر مبارک سړی دی ډیر د لوی ملکی او د مرتبه خاوند دی عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ د بارکه د پیغمبر علی السلام نه ډیر خولي خولي اقوال نقل دي پیغمبر علی السلام فرمایي د شیخین او روایت ته د بخاری او د مسلم چې عمر په کوم لار باندې تیر شي نو پا دغا لار باندی دا سر دا شیطان دا تیری دو جورت نکی گی پیغمبر علیہ السلام وی دا شیخین و روایت تے چی پا جنت کے دا عمر دا پارا یا لوی محل لے او اغا واقع دا سیدا چی پیغمبر علیہ السلام سر صحابہ ناستو یو طرف تا ابو بکر صدیق دے بل طرف تا عمر فاروق دے او نور صحابم دی پیغمبر علیہ السلام وی انی لعارف رجلن وی زیو سڑے پی جنم بسمہی و بسم ابیہی و امیہی ددنم امراضی و دمور اپلارنم امراضی لا یأتی بابم من ابواب الجنہ الا قالت مرحبا مرحبا ای تشریفا مبارکا قیامت پر رس چی دقا کس راشی جنت ترہ نزدی کی گی دا جنت تول دروازے بدتا کلاو شی او ہر دروازہ باوتا پخیر رالے وئی خوش آمدید باوتا وئی موسٹ ویلکم باوتا وئی فقام سلمان سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ یو صحابی دے دے ادھر دوئی دا اللہ رسولہ من ہوا دا سوک دے پیغمبر مبارک دے طرف تمخ رواڑا دا سی ابو بکر صدیق ناسو وئی ہوا ابو بکر ابن ابی قحافا دا دا قحافا زوی دے ابو بکر صدیق نو دا دوانو جہانو دا سردار دا خلینا گارنٹی و تا دا جنت ملاو شوا بیائی عمر سے ابتمخ کوئی یا عمر رائیتو قصرا فی الجنہ ما پا جنت کی یو خستا محلو لیدو من لؤلؤت بیضا چی دسپینو زرو دا موتیانو نجور شوے دے و زبرو دا دتین خزرا او دا زیڑو زبروتو نجور دے و یا قوتت حمرا او دسرو یا قوتو نجوڑ دے فقلتو لمن حازا ماوی تپوسو کو فرشتو نچ دادا چا دے وی فرشتی راتوی انہا لفتم من قریش
دا دا قریش دا قبیلے دے او نوجوان دے نو پیغمبر علیہ السلام وی فظننت انھا لی فذهبت لادخله خیال میرا ہے چ جوڑے دا زما دے نو زور روان شوم چ دا محل گورم او چ ور جخ شوم دروازے تا ور نزدی شوم نو فرشتے رات وی انھا لعمر ابن الخطاب دا خود حضرت عمر محل دے سیب نو عمر تے مخڑ وی یا عمر اے عمر ذکرت غیرتک استا قار استا غصا استا دبدبا استا جلال رایات شو نمائی چی اسی ندن نور شما و تا تا بیا قیصه و کمو ترا تا پا قار نشین و را واپس شو نمائی فاروق سیب و جلل فیل سیب علیک اغارو یا رسول اللہ ازا با تاسو با دی قار سنگا کن ازا با تاسو تا قصه کیگم تاسو با ورغلی و ای محل با مدن نکتلی و نوری کسی بمراتا دا محل کڑی و ازا مازل با نورم خوشحال شویو بیا عثمان سیب مخامخ ناستے و توی ان لکل نبی رفیقا فی الجنہ وانتا رفیقی فی الجنہ عثمانا و جنت کی دا ہر نبی دا پارا بیو خاص مرگرے بی او تب زما خاص مرگرے بیا علی سیب توی یا علی اترضا ان یکون منزلک مقابل منزلی فی الجنہ خوخد ندچ جنت کی ستاو زما کوریو بلتا مخامخی نو دا دا تمزی ریو شو بیا تلحا و زبیر ناس تو دو صحابہ دی خواگو اغیتا وی ان لکل نبی حواری فی الجنہ و انتما حواری فی الجنہ اے تلحا و اے زبیر و جنت کے دا ہر نبی دا پارا رازدار مرگری دی زما رازدار مرگری تاسو یہ نو غیر عرض میں دے پوری کولو چی عمر سے دا پارا دا پیغمبر دا خلی دا جنت دا محل دا شیخین روایت دے زیرے دے بیا وی چی پیغمبر علیہ السلام دا عمر پا جبا اللہ تعالی حق خبر جاری کردی دی دا عمر جبا اللہ دا حق دا پارا خوخ کردی دا بیا مبارک علیہ السلام وی زمان پس دا عمر و دا ابو بکر اقتداء کوئی بیا پرمائی بلزی وی کمان پس نبی وی نو عمر باوی دا دوانو جہانو سردار بلزی وی پاسمان کی میں دو وزیران دی دا یو نم جبرائیل دی دا بل نم میکائیل دی او پزمکا میں دو وزیران دی دا یو نم عمر دی دا بل نم ابو بکر دی او عمر سے وی زما پوگا او دا ابو بکر پوگے لاس مبارکی خیو او را روانو جماعت تشرا داخل شغل صحابو تا وی چہا کزا نخشرو یوم القیامہ مون دوانا با دا قیامت پورز بزمون حشر دا قسی کی گی لکدا پا کم حالت کی چی مورا روانی عمر سے دا دیر لوی مرتبی خواون دی دا قیسر او دا کسرا دا دا پا دور خلافت کی لوی فتوحات شوی دا قیسر او دا کسرا عظیم بادشاہونا بادشاہ ہے اد ختمی کڑی دی عظیم بادشاہ ہے اد ختمی کڑی دی دینا علاوہ خو سکے پر طول دنیا کی دا اسلام جنڈا خوزو لی دا او سیکرٹریٹ مسجد نبویو بسرا دمشق اردن مدائن ایران عراق انتاکیا حل بیت المقدس دا طول علاقے فتح کڑے پخپل دور کی چکل فتوحات اکڑنو نہ سوا جامعہ مسجدوں نے جوڑ کڑی دی او سلور سوا واڑا واڑا جمعاتوں نے جوڑ کڑی خلق دا پارا دا سونا لوی کمال دے ابن مسعود سے بوئی دا علم کا لسی سی مطلب جوڑ اکڑی شی نو یو ایسا بطول امت تا ملو شی او نہا ہی سی عمر تا ملو شی بی دی دم رخو لوی عالم و فقی سڑے ہو عثمان سے بوئی رضی اللہ تعالیٰ عنہ خدای دی دا عمر قبر مانے رناگان نازلی کیا و خدای دی دا قبر روخان کی چی شل رکات تراوی پا جماعت کی قائم کردی او جماعتون پی خستو مزین کردی پیغمبر علیہ السلام صحابہ سر تشریف فرماو وی فرمائل وی یو کس را روان دے و دا جنتی دے پا دیکھ چی لکسات تیر شو ابو بکر صدیق را نازل راخ کارش بیا لکسات پس یو فرمائل یو کس را روان دے و دا دا جنتیانو ندے عمر فاروق سے را نازل شو عرض میں دے پورے کولو عمر فاروق سے دیر لوئی مجاہد سڑے تیر شوے دے دیر لوئی عظیم لیڈر و کمانڈر تیر شوے دے دیر دا کار او دا فائدے او زبردست خبری کڑی دی فرمائی سلور سیزون دی چے پاغے کی مال عبادت خون را گئی دا عمر سے دا دخپل اقوال دی یو دا چے فرائز ادا کون دا اللہ سون فرائز دی دویم دا چی دا حرام و نپریس کوم پدی کی مال ڈیر خون ماتا محسوسی گی و حاصلی گی
دریم دا چې د اجر په امید باندې نیکی کومن خون را کوي او سلورم دا چې د الله د یری نه ګنا پرېدم نو دا ډیر خون را کوي. دا د عمر سے مقوال دی. دا دومره لوی عظیم شخصیت او دومره لوی عظیم هستی د وفات بارہ کی مختلف روایتونه درې راضی 26 ذوالحجم راضی 27 ذوالحجم راضی یکم محرمم راضی. واقع سے مختصر دسی دچی دو اشتما د ذوالحجې وا چدې د سحر جمع لراغه دا راجه مشهور قول لے او سن 24 هجری وا دې سحر جمع لراغه نو جمع لچ بدیرات لون دو دریو کسانو بسفونه سیده کړ په خلکو باندې او باغی نه پس په بیا دې جمع تمخ کې شو. کله چې دې مبارک جمعه تراغه او مصلی تمخ کې شو لون برکات تو درې دو مدینه کې یو مجوسی غلام او د تجارت په غرض په مدینه کې بیکار کولو ابو لولو فیروز نو دې عمر فاروق سیب لراغله او ویل سیب تا یو عامل مقرر کړی او هغه زموږ نه محصول اخلي ټیکس رانه اخلي او هغه په ما باندې ټیکس ډیر زیات مقرر کړی دی او وخت کې 50 دینار یا چې ارسونه یاد کړو د هوټل ته څه کار کوي ویل زی زه لواره مې موتر کاڼه مې ویل ځا تا ما دا ټیکس مناسب دی دا ته ورکولی شي ستا کاروبار کې دونه پیشه دی داسې ده چې ته پکې دا ټیکس ادا کولی شي. نو د دې سپیره او د دې بدبخته په زړه کې د ته کینه راډکه شوه او وی ویل چې کله مې پی وس بیا موندو نو دې به زه وجنم. ځان سره خنجر راوړی او سهار جمع راغلی او جمع کې ولاړو څنګه چې دی په لومبي رکات الله اکبر یې وکړو نو دې ورغې او شپږ ګزارې پې وکړه په خنجر باندې. یو گزارې د نامې نه ښکته ووالو عمر فاروق سے دے بے ہوش را پرے و تو جماعت کی الگول شو منڈے تڑل شوی دے ظالم زان استو پا خلق کو کچی چا با لس ورچ و آغمانی بے گزار کرو دیار لس کسان زان سر نورم شہیدان کرو غرض دا چی شا تا کسانو گیر کو وینی و بس دا پا خپل خنجر زان پا خپل مردار کو او خودکشی اکڑا. عبد الرحمن ابن عوف غالباً صحابو جمع ترا مخ کی کو هغه جمع وکړه عمر صاحب دغسې مخکې صف کې پروت و خلکو بیا هغې کې اوچت کو کور ته یوړو. دا دویشتمه د ذوالحجې وه. بیا دې دغسې د بې هوشۍ او د غشي په حالت کې حکیم چې به راتلو دله بې څه ورکول د علاجن څه دوایي څه پی وغیره څه بل څه نو ابه د ده نه د دې نوم نه ښکته چې کوم ګزار خوړلی وو په هغه ځای به ته یې ټول خوراک را ووتو نو معده کې څه پاتې کېدل نه. نو د یکم محرم شپه وه چې دې دومره لوی سړی دومره لوی شخصیت وزیر اعظم چې لس کال او 15 میاشتې د حکومت کړی دی په 2,00,000 مربع میل ځمکه باندې د یکم محرم شپه وه د ذوالحجې د میاشتې اخیری تاریخ په دغه شپه د ساه ورکړه او په یکم محرم باندې د سحر د جنازې مونځ ادا شو. حضرت صہیب رضی اللہ تعالیٰ عنہ د جنازې مونځ وکړو او عمر د پیغمبر علیہ السلام د عمر په شانتې درې شپې ته کال او په دقه وخت کې تپوس یې وکړو د چې کله پکټ پروت ویل په ما دا گزار چا کړی ویل صاحب دا خو ابو لولو فیروز و مجوسی الحمدللہ وی ښه ده چې زما په وینو باندې الله د مسلمانانو لاسونه نه دي ګنده کړي چې د شهادت مقام او مرتبه راته حاصله شوه په دې ډېر خوشحاله شو. یو وصیت یې دا وکړو چې زما په ذمه باندې قرض دي 86,000 درهم دا به ادا کړي د کور د زما د کور د پیسو نه به ادا کړي ادا کوي کنی امیر معاویه ته به ووایې چې هغې راله ادا کړي او زما دا قرضه ختمه کړي. یو وصیت دا کړی وو. بل وصیت دا کړی وو زوی یې وایي عبدالله ابن عمر چې ده ماته دا وصیت وکړو چې کله زه ویل لاړ شه د عائشې بی بی د مور د مؤمنانو نه پوښتنه وکړه چې پیغمبر علیه السلام سره د ګس طرف ته تا چې دا کوم ځای پریښی دی د خبر د پاره نو که دا ځای ماته پرېږدي نو زما د پاره به دا ډېره د خوشحالۍ خبرې چې زه به دلته دفن شم او دا زما ډېر خواهش دی. او دغه روایت یې ورته واورو چې د دواړو جهانو سردار په ما باندې یو لاس ایښی و بل یې په ابوبکر صدیق صاحب ایښی و جومات ته را ننوتو صحابو ته یې وی هکذا نحشر یوم القیامه موږ دواړه به دغسې قیامت په ورځ راپاسو که دا تاسو چې موږ په کوم حالت کې وینئ. عبداللہ ابن عمر وی زه لاړم مور بی بی ته مې آواز وکړو په ور کې او هغې راته وویې په جړا کې
چې دا زه خو ما خپل ځان د پاره پریښی و چې زه خپل خاون مبارک سره او خپل پلار مبارک سره په خوا کې دفن شم. نو دا خواهش خو زما و، خو که عمر د دې خبرې خواهش کوي نو عمر ته په ما باندې فوقیت حاصل دی، ځکه عمر افقه هذه الامه دی. خو جړل العمر ته په ما فوقیت دی. عبدالله ابن عمر په خوشحاله خوشحاله راغی او پلار ته وایي چې بابا جانه خدای دې د زړه ارمان پوره کړو، او ستا چې کوم خواهش و چې د دواړو جهانو سردار سره په خوا کې زه دفن شم، هغه خبره عائشې بي بي مور د مؤمنانو ومنله. دا دومره لوی سړی دی عمر فاروق چې دی د دواړو جهانو د سردار د کورنۍ او د بي بي دومره لوی عزت او خاطر کوي، ورته وایي بچی دا خو مې سترګې غړېږي، کیدی شي زما د سترګو د حیا د وجې نه ویلي او زړه کې دغه د زړه په رضا یې نه وي ویلي، خو زویا چې زما کله سا وځي او زما لاش تاسو اوچت کوي الله اکبر، او ما کله خخولو دپاره وړی نو زما لاش به د عائشې بی بی په دروازه باندې کیدی، او مور بی بی ته به ووایې چې عمر راغلی دی او تانه بیا سوال کوي او تانه د خپل قبر د دواړو جهانو د سردار په خوا کې ځای غواړي. الله اکبر، کومه د درد واقعه ده، او سر یې راښکته کو او خورو کې سر چې کوم دی تو راته وکړو، او ویې ویل ځان یې مخاطب کو، ویل لک ولامک یا عمر، اے عمره ته به هم هلاک شي او مور به دې هم هلاکه شي، تا دپاره هلاکت دی الم یغفر لک ربک، که ته خدای معاف نه کړي د دواړو جهانو د سردار ګست رب ته په خوا کې دی دفن شو. مور بی بی وی عائشه رضی الله تعالی عنها چې زه به مخکې حجرې ته راتلم د خاون او د پلار د قبر زیارت ده، نو زما به دونه پروا نه وه، لوپټه په سر شته یا نشته یا داسې غټ ساده اچولې دی یا نه دی اچولې، ولې ما وی یو مې پلار دی او بل مې خاون دی. لیکن مور بی بی وی چې کله د عمر صاحب وفات شو هغه دفن شو، نو بیا به ما یو پیر سادر د سر نواله د خپو پورې د ځان نه تاول او په یو پردې په شکل کې به راتلم ما چې دلته کې عمر پروت دی، ځکه چې نامحرم دی او د نامحرم نه پرده کول خو فرض دی. نو دا د عمر صاحب شخصیت و او دا د عمر صاحب کارنامې وي، دا د عمر صاحب ډیر فضایل دي، د عمر صاحب زما عزتمندو مونږ او تاسو له پکار دي چې مونږ او تاسو د دې حضراتو اتباع دا خلق دا حضرات خپل آیډیل جوړ کړو. نن زمونږ نوجوان طبقه ځوانان د کرکټ کلاړیان د ځان دپاره آیډیل جوړوي، فلمی اداکاران د ځان دپاره آیډیل جوړوي، او قسمه قسم عجیبه عجیبه یعنی د خلکو ذهنیت جوړ دی. بالکل اسلامي تاریخ زمونږ په تصور او په خیال او سوچ او فکر کې نشته چې داسې حضرات هم خپل آیډیل جوړول پکار دي. ارض میں دے پوری کولو مونگ و تاسو لپکار دی چې دے حضرات و کامل اتباع مونگ و تاسو اختیار کو. الہ العالمین جل شانہو دے مونگ و تاسو دے مبارک و حستو کامل اتباع نصیب کی، و آخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.